نیت هیڅ کلم داسې مه کوئ. دا ډېره بده خبره ده چې یو کس تاسو په لار کې روان سئ، زکات در باندې کېږي، زکات خو ور باندې کېږي که نه، هغه کس په شرمونو باندې وشرموئ. داسې مه کوئ. تذلیل نه، دا تذلیل دی. بس نیت به کله کوئ؟ نیت په دو ځای او ګوره نیت نه بغیر زکات ورکول دا قابل قبول نه دی. ګوره ښه، نیت په زکات کې شرط او فرض دی. څنګه به کوي؟ کله چې ته حساب کتاب وکې چې دومره پیسې زما په مال کې د زکات دي، او کله په خپل سوچ کې یا داسې ته هغه پیسې را جدا کړې کله او زکات ته پاره مختص کړي، بس په هغه ټیم کې به ځان سره نیت پې وکړي. څه به ووایي چې دا پیسې د زما د الله په نوم باندې زکات ته پاره دي. بس جیب ته لاس کوه، بس ور کوه بیا نیت ته. دا تذلیل ما کتلی په معاشره کې. خلق به ولاړ سپینګره زکات خور نه صحیح خور باندې کی او روپے سو کور کی 50 روپے 100 1.5 خو ورکه کنه نن سبب 100 روپے او 50 ته بوسنار نه کی. بس فقیر انسان پته لګي، مستحق انسان. او زم چې داس ما ایمان دی چې تعالی سو پیسې درکو پتا نه کیږي تبه نه اخلي، تب ورته چې نه ما باندې نه کیږي. ها کزه وکیل شمو فقراو له ورکړه مداسه صحیح ده. لکه زمونږ مدارس دي اول نمبر همدغه زمونږ ټول یو چې وای اخلو خپل مستحقینو ته رسول. دا سبم سو کی چې نه په کیږي او جیب کې به اچي، تاسو خو نه پکار. نو دی وجه نه چې تذلیل مکړی. بس ما هغه ټیم کې نیت په وکړی چې کله مال را بیل کړی په دا د زکات روپۍ دي سیب ورته سیب دا که څوک نه او اسی 1 to 1 خبرې او په غاړې وکړي چې دا زکات پیسې قبول کړه خیر دی. او په مجلس کې داسې انسان ماخ کوي چې رتا باندې زکات کیږي او کنه مړه پتا خو نه کیږي. دا وګوره سوټډ بوټډ ماشاءالله غوړ پړې بدی شي باندې مونږ هم تباہ بربادي وي. سړی چې غوړ پړې وي دا مالدار دی. هر غوړ پړ سړی ګوره مالدار نه ښه. څه د منبر ریکوایرمنټ سم دي، څه د منبرم یو عالم دین دا یاد لري څومره خسته په منبر باندې کینی کنه، خسته پګړای وای، خسته لباس داس موږ د منبر د وجه نشه دا د رسول الله سنت ته پاک لباس خسته لباس دا ستاسو ته نه چو منبر د وجه نه چو چې دا ډیر پاک شه خسته سره ښکار شي. نو هر خسته ښکار کوونکې ګوره مالک نصاب نه ښه ځان سره وګورئ. هیڅ کلم دا سترګه نه وایي چې بس نه خو مونږ خلاص یو. نه، تاسو باندې لازم دی خدای پاک د مونږ زکات ورکون کی جوړ کا چې په چا نه کوي باید چې هغه داسې کارونه کا حق تلفی د فقراو نه کا. نو دی وجه نه نیت تاسو کله په کوي دغه ټیم کې نیت په کوي ښا چې دا د زکات روپۍ دی او ما دا بیل کړی دا به فقراو لا ورکوم. او نن سبا ډیره غریبی ده 1050 باندې شین کیږي. یو 50 کسانو له ورکړي غونډه ولا ورکړي چې لګ دا روزه روانه ده لکاري وشي لګ درستخان یا چا څه حاجت ای څاغي په 100 روپے باندې شین کیږي. ګوره دا یاد لري کم از کم تاسو ذهن کې 5 نه تر 10 پورې دا خامخه کم از کم نه 1500 زر دا تاسو خپل باندې سوچو کې کنه ستا کار پکېږي نه. ام انسان نه هغه بچی دی کنه ستا بیا هم کوری هغه نشته، ستا بیا هم گاړی هغه نشته، ستا بیا هم بچی تعلیم کا هغه بچی تعلیم نشته. هغه ستانه زیات ضرورتمند دی. ستا ټول ضرورتونه نشته او په زر د کار نه کیږي او هغه یو ضرورت هم نشته او ضرور کی تاسو نیټي. نو ډېر په احترام باندې مسلمان تذلیل مکړي. بس خیر دی نن خدای پاک په ما باندې امتحان دی، مالی پیسې را کړي ز زکات ورکوم او طالبی نیر کړي ته زکات اخلي خیر دی. دا د الله تقسیم دی کی صدا سے خفغان نه پکار. خدای پاک په بازو خلکو باندې بازي خلک ازمایي امتحان پکا کوټول داسې مالدار وای نو څنګه په پته لګی دی چې دا مال سره ډیر محبت کا او ک الله سره ډیر محبت کا نو لګ ډیر خو ما وتا نه بزم الله ګوري چې ودرګه چې ما سره محبت کا او کمال سره محبت کا. نو زه فقیر پیدا کړم او ته مالدار او یا زه مالدار پیدا کړم او ته فقیر مال په ورکړه کې ثواب دی او باقیشتو کې ثواب دی. بس خبره خو ستاره ویم ګوري هیڅ کله غریبانان ګور الریډي 50% خپدي نور مخه پکوي ها ډیر محبت ور سره کړی. د مالدار خلکو نو دوی سره خطا لوک ساتي، احترام ورکوي، عزت ورکوي، لاس پیاړوي. یو دوه خبرې زیاتې اوري قسم دی الله په ډیر خوشحاليږي. مونږ تاسو نعوذ بالله من ذلک بس یو خدای نه ډیر تنگ شو دا وایو کنه داسې مکو کرب درته وی کنه قیامت پورز چې نن زتان اتنګي با